सोगरा जीक, सोगरा जीक हम ताबरा जीक का मकान पबजी की लगी हो मुदा दगो बचे रहा लगी स्टे पीवीश नो दत यमोर प द नेदर मालो चेपला देर तो यो बदरी मेरा वाले दोस्तान यू दोस्तान बेग लव बेग रिस्पेक्ट ओलो तो दजलन मोहब्बत ना दजल द तला रिस्पेक्ट लरो राजू वाड़ के देवल पखला खंदारा ओल नदल तरोर वाली पैदा कुन खोर वाली ना الکان می دون په دنیا ورونه دي انجونې دوستانه انجونې می دون په دنیا دوستانه دي او دا سي الکان چې دا شین را لګم کلک دشمنان دي یس ولې خلې دې رښتیا غټ سي ولې کړه سم دې چې سپګم می مرټه شو دلته نه غټول په کمرې کې غټه مالګې د نسړي بچې دلته مغټه ده دلته پرېل کې نه ده غټه دا چی شه دلته مغټه خو ته کمرې کې ګورېندار کې چوکره ته شه نه ده مړه د شین په باندې قسم دې چې ثواب دې نه وادر شې دې شې دې جو مې شه بندو پوز نه بندو د پوز دام بند نور زه دا وګوره پوز مې دونه تر راغله ما تا واده کلیواله مې ته ګورې نه مونږ ځاله قسم نه کده سره خپل مال ته شمه په خوان نه راکې چې تشناب ته راټم ځان نه ته په دې ښکاری ما تا واده شامپو در سره والا کوم شامپو دې دا شامپو غني دې زر زر کټمګي دې څه کوي سکې زبي استخدم غړدي زندرا باندې و په جن ما زبي ته خبره مې زمين ورزيد چې خړ خړ وګا خدرا اوسه کنه اوسه سنبال کا تیر رمضان کنه څه چل در کیشتا ته څه وای یو بمې ګر کړم ها زه دغه ځان په زور نه وای مجرد تاباد والله یو خبره درته وکم واده کړې مجرد ژوند خوښي مجرد واده کړې ژوند خوښي په یو سات مون خوشاله نیو کده کټه سره ته څملم کنه د منسترازي کده سره ته څملم کنه د منسترازي که په منس کې څملې که په منس کې کینې خو بوک بناستې نو پر وته په منس کې نه کیږي یا به ته په لوته لیا به دې په لوته وته نو پوه شوې نو هر څه په خپل ځای باندې خوند کوي دوستانو قصې به ورته ته اوس وکړم نو اوس خو رالو پکې کنه هغه دسمالې به ښو واچول کنه ما خو لایف ونه کړو له وادې خو راځئ تاسو سره به یو ګړی ګپ ولګو زما عزت ښکاره نه شي یو هلک ځان بیا ډېر معقول معقول کولو او یعنی د خلکو ته ځان په دې سوشل میډیا کې یعنی په د لباسي ژوند کې خلکو ته ځان داسې جګ جګ حسابولو پاک حسابولو نور شاته دا ډېر ښه ګنده و خو د خلکو په ذهنونو کې صرف ځان ښه جوړول نور دا ښه ګنده و بل یو هلک و هغه د زړه نه ډېر صفا و وادرې صادق انسان و خو د خلکو په خوله کې هغه غلط تمام شوی و یعنی غلط دغه شوی و که نه بله ورځ د هلک خوب لیدلی دی دا کوم هلک چې غلط ثابت شوی دی مړه دا بنده حصه به وکړم خو بس ما سوشل میډیا ته راوړل دوستانو یو دوه هلکانو په یو کلي کې ژوند کولو کلي کې ژوند کولو دا یو لک چې دا ډېر صادق انسان وادري د خو د خلکو په غلط فهمي او دا کولو دا دغه شوی و خلکو ته غلط ثابت شوی نور دا ښه انسان و یو بل هلک دا دومره حرامزادړی و که نه یعنی ډېر یو ګنده انسان و خو د خلکو ته د خولې په لباس باندې د خلکو د خولې په خندا باندې خلکو زړونه لاسته راوړي نور هغه و دو نمبر و که نه بله ورځ په دې کلي کې داسې چل شوی دی وادرې دا کلي خلک ټول راټول شوي دي ولته ناستې مجلسونه کوي دي دا کوم هلک چې صادق دی ده خوب لیدلی دی چې خوب یې لیدلی دی تللی دی وادرې ده د کلي په منځ کې دا هلک ناست دی ورته ویلې چې ته خو داسې ښه صادق انسان مې او داسې او هغسې ما یو خوب لیدلی دی د خوب تعبیر راته وایي هغه ورته ویل د خوب تعبیر دی خو زه یې درته کوم نو وایي ښه وایي وایي ما داسې یو خوب لیدلی وادرې ده چې ستا لاس په شاتو کې دی او زما لاس په ډیران کې دی وای ما درته نه ویللی چې زه ښه انسان یم او دا دی او هغه دی او خلکو ته ځان خوشې کړی دی چې وګورئ خلک مې په خوبونو کې هم ګوري چې داسې هغه ورته ویل ته خو دا قصه ټوله واوره بیا یې راته معنا راوباسه وایي ښه
وې زما خوب لیدل چې ستاله اس په شاتو کې دی او زما وادرې د پډیران کې دی خو زه ستاله سټم او ته زما لاس سټې دا څنګه چل دی وادرې د دې جواب راکا سړیا کا پکا ایران پاتې شوې دی نو څوک چې پزړه کې ګنده غټول عمر ډیران سټې وادي ورې دا او څوک چې پزړه کې صفای هغه هغه دنیا کې صفای نو هغه شات سټې نشات معنا دا هغه دنیا ورته خو دې خسته کې دا پټوی دی په ځان باندې نو منی خبرې ځان دې سینې کوي ام احساس دې کم احساس دې ځان نه کوي حتمنی اپټي خبري یو راز راوړي یو میډال راوړي د سوګي بلاک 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 دې کې شي تورې سوګوي بلاک کا زدار نو راځه راستو مې تورې ښه نو بیا سوګي دوستانو صبر وکړه شیر غلط نه وایي زنګ ته څوک دی الو هم دې ته پر زنګ وځه پویګم څه غلط غلط نوم دی الو لابي ولابي دوستانه ما پورته نه ته کې دې وځه بل لا وځه د خراب بچی ده نه سړی بچی دې چې څنګه پیښ نه ني دا غلط نوم دی اوس کې تو بنو وځه بل لا ډیر خراب په همبر دې څنګه کړي دا څوک سړی دی یارا یارا د سین زنه نه مشته دي ابل واستالف الو نو بلاک نکو هدایت هدایت نشته ده اخیره خاتمه ده دوستانو والله زه یو خبره وکم اخیره خاتمه ده مسلمانانو په ذهنونو کې موادر ده والله اول درته ځان یادو مونږ نه یو نیم بازی مونږ پاتې کیږي سبا دروغجن بشو درته صحیح ده مونږ او دس کم شوی دی والله په مینه محبت کم شوی دی نفرت دومره ډیر شوی دی دومره ډیر شوی دی یو بل ته د زړه کې کینه ډیره شوی ده دروغ ډیر شوی دی خیانت ډیر شوی نو دا څه دا د اخیره خاتمه ده ته را پاڅېږه وادرې پښتون یې او ته دغسې یو کار کوه یو بل مې ولیدلو وادې ورېده اوسه پورې را پاڅېدلو ولې ولې ولا باندې ګفټینګ مه کوه دا مه کوه خبرې مبرې او دا سیستماتیک کول نیوکې په خلکو په لایپونو کې کولې اوس مې ولیدلو روجانه عیسوي شوی دی نو ویمېږي ته چې خدای په قهار شي وزر یې ولا ورکي نو موږ او تاسو باید خپل اسلام خپل ایمان او خپل ایمان مضبوط وساتو نو د چا په پیتو پسې د چا په خبرو پسې د چا په کارونو پسې لا نه شو سم ده نو ان شاء الله تعالی خپل مونږ ته دوام ورکړي خپل مونږ وکړي خپل او دس وکړي قسم په خوده والله ته چې کله مونږ نه کوم وادي ورې ده احمد الله بي برو د چې کله مونږ نه کوم ولا لکه اوسې شي چرانو ورک شي نو چې مونږ سره وکړي د وجود نه ولا غس هغه درنوال ارت ورک شي نو مونږ او تا چې مونږ کو او دس کو والله یاد کو په مونږ به اس کلم شیطان وادري غلبه نشي زورور بنابندي نشي نو دا اوس وګوره ډېر داسې زموږ خپل افغانان ورونه پښتانه ورونه دي چې ډېرې سویان شول او دغه شو دا په څه وجه کېدی شي دې کې د اسلام او د دین کمزورتیا پیدا شي دا بیا هغې دغه ته واوړي نو موږ او تاسو باید خپل اسلام او خپل ایمان او خپل تلاوت ته دې ته باید موږ ډېر وخت ورکړو دا پانی دنیا ده موږ نه د دې خبرو هلته تپوس نه کوي اوس وجه دا ولې ولاده ځان نه ملا جوړ کړو خو نه باید موږ او تاسو هغې دنیا ته سوچ وکړو قسم دی که زه ولا که دغونه سوچ په ځان نه دونه اعتبار لرم زه به سهار له ژوندی پاتې کېږم یا به مړ خو چې هلته یې دوسیا هم ګنده او ته د دې دنیا نه هم پانی لاړ شي وادې ورېده نو بیا بیرته خو راتګ نشته دی نو الله دې وکړي وادې ورېده دوستانو چې د داسې خلکو نه ډډه وکړي داسې خلکو سره خبرې مه کوئ ځکه چې ستا د خولې نه به داسې یو نیم بازې خبر راغلي انسان پرې کوپ راته وځي د هغې کارونو کې بیخي ګوتې مه وایي مه ورځئ بروک ته مه ورځئ چې در باندې ښه نه لګېده بلاک یې کوي هغه که د عیسویانو ته وړېدلی که کافرانو ته وړې یو خبره ته وکړم چې څوک عیسوي شي هغه به الله تعالی هېڅکله نه ونه بخي کافر چې مسلمان شي لکه نه وی چې د مور نه پیدا شي دا خبره ما تاسو ته بله ورځ هم وکړله نو انشاءالله تعالی الله مالک دی ور به شي خبر به شي والله دا خو د مچ په شان دي دا چلونه ډېر وکړي قسم درته چې ډېر به احمد الله بي برو بیگ لاب بیگ ریسپیکٹ برو لاب یو لاب یو دوستانو مننه کاو وا ده هم وا ده بو کو نور برو زان را باندې او پی جن کریم زان را باندې یما زان را باندې یما زان را باندې یما زان را باندې و
Hi. Hi. Where are you from? Afghanistan. Afghanistan? Yes, son. Oh, welcome, welcome. I'm from Tunisia. Tunisia? Si. Anta language, anta language. Let's do a match, okay? No match. 1 minute. Me speaking, anta speaking. Anta single? No, no. Look. Go. Allah Hafiz, bye. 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 Single amne wakh beze kam nusajat lari. Single ni yawas to dikhi salam amne. سره وکم وادر خو بادا دانو داغه خاون بچ داس ما خبري واوري د مينې محبت خبري واوري پاغه من ټوقه واوري داغه پزړه بڅ تیری کیدای سي ورتره وډنګي کښ ورګه نه دا خو د اروپا جن کې دی او د اروپا لکان دی ګوره ک جنگو کې زکه چې د دون اجازه تخلي په دې میدان او سوشل میډیا ته راوزی خو چې چا واده کړي خوش ده کړي زما طرف معاف دي زه ته بیگ لب بیگ ریسپیکټ لرم نو مون ګول وادي ورې فرانسوي جنې به پدانی جدوی کی بویا دوستانه سوال لاته کوی ما نره زر نورزه سمونی نه زبی سم لاو یو دوستانه مننه بیگ لاو بیگ ریسپیک الله دې ټول خوشاله آباد او کامیاب لري واړو راز خپل ساتي ورو خپل ټیم پاس کو نه مولا کړي چا بي عزتي خوخي نه مولا کړي چا ته واده دي بيګ ريسپيكټ خوخي خو غواړو دی بل په خله خنده او لي ساتي کو اسخان لا بي برو بس ولا مونږ ته خپل ځان هم بده کاری راځو دلته ګپ شپ لګو په چا ټوک کړي چا ته مو پیسه کړي چا ته مو شیر ویلې چا باندې مو ګپ شپ لګولې انجوای هانتوم لابي برو هانتوم اكرام لابي برو پیکے زان را باندې او بي جن پير يما ما ته پرکين کا شروع کړه اتلان دا کوشنه نه ميم دالي نون چیرې دي ميدان ميدان خړتوم برو ته پله خړتوم نه مي ماته ميدان شي ميدان نه دلته وڅ دې په لیکل د پی آی پی ټی آی لیکي او دوستانو خدای دې وکړي چې څوک په حق هغه هر پښتون دې خدای پاک کامیاب کړي ته به دې کوم راتو نه روړې ول نه ما نه ما راتو چې څه به دې کوم راتو نه دا بل آی ډی دا یو تلاوت وکړه تر اوسه دا دوستانو دې چې تلاوت برته سبا په ویډیو کې وکړم ان شاء الله تعالی راځي وخست سورته ولا دوستانه د سورتونه ماجر د پپ پزوري زده کړی دی واحد یو سورتونه دی د قران مجید په تلاوت کې ټول قران مجید کې صرف د سورتونه اخیرانی د 15 ډیر سورتونه به زده کړی نور ولا کې میچ شم زده دا مې دومره په والو زده کړی دومره په والو چې مکه پختن څنګه یې زخمی والی کینګ برو لابی او لابی بیگ لاب بیگ ریسپیکټ مړه مونږ بچ کینګان شو مونږ تاسو وروري تاسو د خو خاوري او دغه خوله او دغه خبرې تاسو سره مدي مونږ سره خړ ته مو برو لابی نو راځو خپل ساتي اې دا چیرې میم دال یې نو مدینه مدینه څوک دا یو جرمنی انجلی د ما سره ځب غنې دی په جرمنی کې ژوند کې څو وخت تا مې ولې سره خلک نه نه بل دا خبرې کې تاسو ته نه خبرې کوي نه د سې انسانيت لري انا خلیر څه کاش کړم ما تا ته کتلې مړه دلته رااله بلا دوستانه خلا مرا باندې ټکړې کرام الله به پرو کینګ وسمات نه دا څه نوم دی نو څه نه سخت دی ان لکی دی اچھا په چرته ولګل هغه غټ پنده ما دی ان لکی او ولې څه ورته هغه کې وروړې نه څه نه پر څه کې راځي کلیواله برو دا شمر علی ګیار ولا خله مې اوس پک مې غټه شو ولا ګډ وډه مکړم چې راغلی مو څنګه په لای کوم چې اوس څنګه شو ځان را باندې څوک را واخله والا که تاسو سره یو دوه درې خبرې وکړو پسې مو مړ مار پرې نه مټول اور حمدو لګ برو اچ اچ دا سنم دې اچ ډی دا بل احمد خان دې دغه مې سرګیس کلیپ نه سنم چې